سلامونه ګرانو دوستانو، زه یم ریحان د ټیکنیکل ریحان چینل څخه. ګرانو ملګرو، پر همدغه ویډیو کې به در وښیم چې تاسو څنګه په وایفول کې زیات سوپر لایکونه ترلاسه کولی شئ. یعنې په کوم وخت کې تاسو باید ترلاسه کړئ، څه ډول باید ترلاسه کړئ او څه ډول ګټل کېږي یا نورو ته ورکول کېږي. نو ملګرو، دې په اړه درته ویډیو چمتو کړې ده، تاسو راشئ زما ویډیو دغه وګورئ، ویډیو سکیپ کوئ ما درته ټول معلومات سټپ بای سټپ درکوم. ملګرو، مخکې راځئ چې پر ویډیو باندې فایل وکړم. زما یوټیوب چینل مو که نه وي سبسکرایب کړئ، چینل سبسکرایب کړئ او ویډیو ته مو که لایک نه وي ورکړی، ویډیو ته لایک درسره ورکړئ او په کمنټ کې راته دا وایئ چې بله ویډیو دې څه برکې درته راوړم، یا د ویفول په اړه یا د نورو معلوماتو په اړه. نو په کمنټس کې حتما راته وایئ. راځو ملګرو، تاسو به دغه سوپر لایک څنګه زیاتوئ. سوپر لایکونه یو څو مهمې طریقې دي. اوله طریقه خو دغه ده چې تاسو کله دغه سیټینګ ته راشئ، د سیټینګ اپلیکیشن را خلاص کړئ. دلته تاسو ملګرو دغه شاف لیکلی دی که نه، دغه شاف درته کله چې دغه باندې کلیک وکړئ، دلته شاف یعنې بازور همدغه کې تاسو سوپر لایکونه اخیستی شئ. درته څو نورې طریقې هم ښایم، کیدای شي تاسو په ګټه تمامې شي. ملګرو، ویډیو درسره سکیپ کوئ، ما ډېر مهمې طریقې دي درته ښایم یې. نو ملګرو، دغه سوپر لایک چې کله تاسو اخلئ دغه ډېر اسانه اخیستل کېږي. که چېرې تاسو پرې نه پوهېږئ، ما ته بیا کمنټس وکړئ چې دغه طریقه یې درته واخلم. دا 5 لایکونه سوپر لایکونه دي. تاسو را خپله 0 لایک وي اول وار کې، یا تاسو زیات پوسټونه وایرل شي، بیا هم سوپر لایکونه تاسو ته راځي. نو دغه تاسو څنګه بیا اخلئ؟ دې په اړه دغه ځای کې تاسو خپل باینانس یا پایفال هر څه ورسره لګین کولی شئ. یو څو USDT ورکړئ، تاسو ته به دغه 15 سوپر لایکونه درکړي. همدغه ځای کې دا 25 لایکونه هم اخیستلی شئ. دا هم په پیسو اول ور کې اخیستلی شئ. خو ګټې څه دی وایي چې پیسې پر ورکړه تا ته زړونه درکوي. که چېرې دغه 15 لایکونه ته واخلې یا د 25 لایکونه ته واخلې کنه، نو دغه ته یو چاته ګفت یعنی چاته یې ورکړئ. دې په مقابل کې تا فالوورز، ستا لایکونه، ستا ویوز دغه درته زیاتوي. کله چې تا ته دغه زیات شو، نو دغه وایفول اکاونټ تا ته په خپله سوپر لایکونه درکوي. او که چېرې ته د سوپر لایکونه چاته ګفت کې چاته یې ورکړئ، نو د سوپر وایفول اپلیکیشن دا غوښتنه کوي چې دغه کس فعال دی، تا ته خپله ګفت درکوي سوپر د وایفول اپلیکیشن. او که وایفول اپلیکیشن در نه کړو، چاته چې ته ګفت ورکړه هغه په مقابل راځي تا ته هم ګفت درکوي. دغه دوې ګټې لري، هم هغه کس تا ته ګفت درکوي یعنې زړه درکوي، دغه نه نور کسان هم بیا تا ته درکوي، هم د ویډیو وایرل کړي او هم په وایفول اپلیکیشن ته څه درکوي؟ ګفت درکوي. نو ملګرو، تاسو به سوپر لایکونه اخلئ، خو ورڅخه ډېر وخت یې مه ویډرا کوئ، ځکه دغه سوپر لایکونه ته خپله فالوورز هر څه د وایرل کړه. کله چې تا فالوورز هر څه په سوپر لایکونو وایرل شول، نو ستا دغه هغه چې دی پوسټونه چې دي، کله چې دا ډېر کسان وویني، نو تا ته په وایفول اپلیکیشن خپله تحفې درکوي، خپله پیسې به درکوي. صحیح ده ملګرو؟ نو دغه ډېر اسانه اخیستل کېږي. او بلې څو طریقې زه درته ښایم چې تاسو به دغه پوسټونه په مناسب وخت کې کوئ. صحیح ده ملګرو؟ دغه پوسټونه ما مخکې زه هم غلط شوم، ځکه زیات ویوز نه دي پرې راغلي. ښه ملګرو، بیخي کم ویوز پرې راغلي دي او دغه فالوورز لایکونه مې هم زیات نه دي شوي. نو ملګرو، چې دغه تاسو څنګه په کوم وخت کې کوئ، په ورځ کې به یا یو یا دوه پوسټونه کوئ، خو هغه لپاره به یو مناسب وخت ټاکئ. وخت به په کوم وخت کې تاسو دغه اپلیکیشن ته اپلوډ کوئ؟ د ماښام 6 بجو نه تر 9 بجو پورې پر همدغه وخت کې پوسټ کوه، تر سهار تر 5 بجو نه تر 7 بجو پورې پر همدغه وخت کې پوسټ کوه. د نورو ورځې په مقابل کې ما د وایفول اپلیکیشن ته نوځه، هغه کسان چې ته فالو کړی هغه کسان فالو کړه او په هغه کې یو څو دانې ویډیو وګوره، یو څو دانو ته کمنټونه وکړه، لایک وکړه. که سوپر لایک د پرچا لورېده سوپر لایک ورکړه او یا دغسې پرې تېر شه، نو سوپر لایک به تاسو هغه کسانو ته ورکوئ. زه اوس درته ښایم چې ته به لاړ شې دویم اکاونټ به جوړ کړې. صحیح د دویم اکاونټ لپاره ما ویډیو درته جوړه کړې وه، زما د ویډیو په ډسکرپشن کې لینک شته د دویم اکاونټ د جوړولو. ته به دویم اکاونټ جوړ کړې، دویم اکاونټ ته به ته سوپر لایک ورکوې، هغه اکاونټ نه به خلک خپل اکاونټ ته به سوپر لایک ورکوې. په دغه طریقه ته کولی شې. او یا خپل ملګري ته لګولی شې، هغه په مقابل کې تا ته هم سوپر لایک درکولی شي. او بل ملګري، تاسو دلته سرچ ته راشئ، دا سرچ کې تاسو ولیکئ ورته دلته یو کس دی، تاسو به د خارجیانو سره ډېر هغه کوئ، چاټ کوئ، یعنې ورته لایکونه به ورکوئ. دغه یو کس زه درته وښیم، دغه کس بیخي زیات کمنټونه یعنې که هغه ورسره وکړي، چاټ ورسره وکړي یا ورسره زړونه ورکوي، نو دغه کس به تا ته بیخي زیات هغه درکوي، ګفت درکوي، یعنې زړونه درکوي. دغه کس سره تاسو فالو کړئ، میسیج ورسره وکړئ. او بله ملګرو، زما آی ډي هم در سره فالو کړئ. نو ملګرو، دغه زما آی ډي هم در سره فالو کړئ. زما آی ډي ما در سره پرېږدی ریحان کینګ و، پر همدغه طریقه تاسو ورته سرچ وکړئ، همدغه ما هم در سره فالو کړئ. او ملګرو، تاسو ما ته کمنټس وکړئ چې نورې ویډیو د څه شي په اړه کې درته راوړم. نو دغه خوندورې طریقې به تاسو ګفت خلکو سره شریک کړئ، تاسو خپله خلک درکوي. نو په دغه طریقه تاسو خپل ګفت یا سوپر لایکونه ترلاسه کولی شئ. نو ملګرو، که ویډیو مو خوښ شوه، ویډیو در سره لایک، چینل در سره سبسکرایب کړئ. مننه.